السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زم سا سرور استاد ملگرے طاہر خان ډیر مدباد د خپل فیس بک پیج نه لایو امید ده ک سیګنل وفا وکړه نو دغه می کوشش ته چې سو سره غب شپ لګوم څنګه چې تاسو ماته میسجز کوي دغه زمام ډیر زړه غوړ چې سو سره غب شپ لګوم تاسو د هر میسج جواب درکم هغه ماشاءالله تاسو دونه محبت ته چې میسجز په ډیر کثیر تعداد سره راځي نو هغه پاسیبل نه وي نو دغه می سوچ کړو ما تقریبا یو هفته مخکې یو سټیټس هم ورکړو چې زه به کوشش کوم چې هفته کې لازم یو نه یو ورځو باسه ما ستاسو خواته راځم ستاسو مخامخ راځم ځکه چې زه څه هم یم ستاسو د وجه نه یم ستاسو د مینې خلوص د وجه نه یم او ډیر خپه کیږم چې کله ستاسو میسجز راشي او هغه زمانه میشي یا ستاسو واټسپ ته وایس میسجونه راشي یا پیج ته چې به کم مقدار تاسو میسجونه کوئ او زه تاسو ریپلای نشم درکوئ دا ډیره ډیره بخنه او خپه کیږم هم نو د وجه نه مې کوشش وکړو چې انشاءالله هفته کې به د جمعې ورځ کوشش وکړم نن د جمعې ورځ ده نو کوشش وکړم چې جمعې په ورځ ستاسو سره لایو راځم کوم ملګری چې ما د وخت نه پیژني کړی چې ما خپل اکټیویټي شروع کړی په سوشل میډیا باندې نو ما شروعات هم د لایو ویډیوز نه اخیستې وو زما پیج او زمونږ بټخیله دا هغې نه به زه لایو راتلم ما به دې پروګرامونه کوله تقریبا ګنټه ګنټه پروګرامونه به هم کول او په هغه ټایم کې به کله 15 کسان یا 20 کسان ناست خو مونږ به ډېر ښکلی ګپ لګو نو هغه سیزونه واپس انشاءالله تازه کوو او تاسو کوم ملګری چې کوم میسجونه کوئ او جواب تاسو نه میلاویږي نو هغه تاسو دلته کمنټ کولی شئ زه به کوشش کوم چې یاره تاسو ځان سره په لاین باندې مخلم لایو هم ګپ شپ لګو او کوم ملګری چې څه هم ویل غواړي نو بالکل تاسو راتلی شئ په کمنټ کې ویلی شئ کوشش به کوم چې تاسو د کمنټ جواب درکړم شاهد پی ٹی آئی والا وای چې وعلیکم السلام روزانہ چاته ریپلای هم نه کوي شاهد بھائی دغه وجنه سو سره لایو راغلی ځکه ډیر ګران شي که تاسو ته ورځې 30 میسیجز راشي یا 50 میسیجز راشي تاسو به جواب ورکړئ خو چې کله ډیلی د زرو نه سیوا میسیجز راځي نو تاسو هم سوچو چې هغه ډیره زیاته ګرانی زر 1100 کسان ته ریپلای ورکول نو دا ډیره ډیره بخنه حضرت بچا سلام کې وعلیکم السلام زموږ خوږ ملګری آیات خان د پېښور نه سلام کې نو جیسه وعلیکم السلام امید دي چې خبره د خیر الله دې روغ رمټ لره عظیم عظیم بھائی دے کوئٹانا لو یو ڈیرا مندنا عظیم بھائی خوشحال شے وفا زندگی بیوٹیفل ڈیرا مہربانی جی الحمد کمنٹس زو میسکوما ساسو دغه مینه محبت دغه ماته میسجز کې ډیر زیات راځي پرسنل میسجز کې جاغه ډیر زیات ګرانوي ناصر جان یو چلاله څنګه چلله لم خوشاله ساتي لګ خپل نمبر کمنٹ کرا کې یا ان باکس کې پلیز بس بیا لایو ویډیو نه کوم موبایل ته بنا سم زړه سره الله دې ګل لره بس نه دغه وجه نه راغلې ما لایو چې تاسو سم ان شاء الله غب شپ لګاو اشفاق احمد انګلینډ نه ډیر مندنه چی طاهر بھائی لو یو خالد بن زاهد لو یو ټو ډیر مهرباني تاسو ته مینی سعودي عرب طائف نه زمو سره شیر دل په لاین باندې دې ډیر مندنه شیر دل بھائی کال می از یو لازیا اوکے جی کوشش کوم چې څوک ملګری ځان سره په کال کې واخلو آی وانټ ټو ټاک ټو یو پلیز اف یو کین کمال جمال کوشش کوم چې کوم ملګری دا کال کیږي ان شاء الله هغه په لایم او د دې ملګرو دا غلې به ختمو آی ریلی اپریشیټ یور اکټیویټیز ا پرایټ ټو بی آی وانټ ټو ټاک ټو یو بیلونګ فرام پړان غرم مومن ایجنسی اینڈ آئی ایم ناؤ ان ڈی آئی خان مننا طیب خان ډیر مهرباني جزاک الله خیر الله دې ستاسو د مینې قدر وکړي زمون سره شاهد خان نمبردان نه دی وعلیکم السلام شاه زمان زمون سره د قطر نه دی ډیر مهرباني حاجی حیات خان صاحب ډیر خوږ ملګری درو ملګری د یو کې نه پناه باندې دی ډیر مهرباني سات خټک وای چې خان لو یو ټو مین ډیر مننه مو خو چې سم یو ساسو د مینې د وجنه یو او دغه وجنه مې دا کوشش کوم ان شاء الله هر هفته که هر ورځ وي زما ساو سره شریکو ملای برازو ساو سره بلایو غشپ لگا یو روپ لاین باندې خپل زما خل هغه ته کال نزی ابا صدیق زما له خوګ ملګری د جده نظم سر پلان دی د پټګرام نه تعلق ساتي ابا صدیق ډېر سلامونه وروړه الله دې خاد آباد او خوشاله ساته ام جت تنها د سعودي عرب ریاض سلامونه وعلیکم السلام کوشش کوم چې ځان سره څوک ملګری په لاین باندې واخلو ابا صدیق وای چې کال مینا بس ساسه خو زمما د مخ خبرې کیږي پرې دا نور ملګری جو سره خبرې وکړو پواد خان زم سره سلامونه پواد يم ته لړه ډیره مننه پواد او ډیره سلامونه مینه احترامات قبول کړه
خو کوشش کوم چې ملګری ځان سره اسحاق بي دې زمو سره دوبی نه. السلام ورونه، وعلیکم السلام اسحاق بي، الله دې خساته. علی بھائی وای چې طاهر ورونه ډېر خلک در پسې خبرې کوي، خپل خلوص څنګه تعبیروي؟ په دې خبره پوه نه شوم، خو ما در وای ډېر خلک در پسې خبرې کوي، خلک به خبرې کوي، هم به کار کوو. اصل کې خبره داسې ده، مخکې به خفه کېدوم، ډېر تکلیف راته رسېد چې لکه دا زه څه کوم، دا خلک څه کوي. خو بیا چې مې کله سټډي لږه ډېر وکړه، لږ ډېر د هوښیارو خلکو سره کېناستو، نو په دې خبره باندې ورسېدو چې دنیا د دې سي، په دې کې نیګېټیویټي سي واده، ښه خلک به کوم ډېر زیات دي، ډېر ښه خلک به کېدي، او لږ کمزوري خلک به کوم دي. نو ښو خلکو سره دیهان تل پکارې، نه چې د کمزورو خلکو سره. نو پروانه کې ما باندې پرخ نه پرېوځي، زه بس سمایل وته ورکوم او دا خبرې اګنور کوم، خپل کار سره مې کاري. ځکه جواب چې کوم دی، مخلوق له پتو نه ورکې په دې دنیا کې. جواب حساب کتاب د آخرت دی، نو حساب کتاب بال دکی کې چې هلته کې تا ته پته لګي چېره مطمئن ہے مزو، نو بیا به د دې سیزونو پروا نه کوي. تو جنید خان زمونږ سره دی، هغه زمونږ سره په لائن باندې دی مردان نه، او ماشاءالله صحت یې ډېره گزاره کړې. جنید خان ډېر ډېر سلامونه، الله دې ګل ګلزار ساته. سلام او ټول ملګري سلامونه کوي. ښه ملګري و چې کال مې، نو زه کوشش کوم چې تاسو ملګري په کال باندې راولم. ښه خجی کوشش کوم چې هر یو ملګری او په لاره ورځي زو تاسو سره خبرې کوم. تاسو خو ویډیوز ګورئ کنه، اکثر ما سره ملګری مې لوشي هو یې رجی زو غړي لوی ارمان دي تاسو سره ملاقات کول. زو ته مې یار تاسو ما بیا مې نه زما ډېر ارمان دي چې هر یو ملګری سره دا چا د وږي نه چې مون خلک پیژنې، دا چا د وږي نه چې دونه عزت او ریسپیکټ الله ما ته راګرځي، چې دا هغه ملګرو سره کینم، دا هغه سره ګپ شپ لګوم. نو تاسو یې مې کړی تاسو نو کتلې، ویټ کوم تاسو انسر راګي الدا به هم دغه وږي نه لای راغلی هم کنه یار، تاسو د میسجونو دلته جواب درکم. اصرار وای چې طاهر الله مو خوشاله او بریالي ساتي. جیزو تاسو پښتو پښتنه کوم او پاکستان له ډېر څه پښتنه کوم، له پاکستان له ډېر هر څه کوي. زمون دعا تاسو سره ده، الله مو خوشاله سره ډېره مننه. اصرار به خوشاله اوسه. ها څوک وای چې کوم، یو آر ان انسپیریشن فار آل آف اس، کیپ اٹ اپ برادر. همایون خان ډېر ډېر مننه، ثانک یو سو مچ جی. کوشش کوم چې تاسو پر کال باندې واخلم، چا سره به خبرې وکړو، کوم ملګری د کوم ملک دی، دا ملک هم خبر کړي، دا حالاتونه هم خبر کړي، او ان شاء الله سون اس پاسبل کوشش کوم چې خپل ټریولینګ سٹارټ کوم، دا غي ملګرو خواله درشم په کوم ځای کې چې دغه پښتون دی، او دا غوغه جون موږ دنیا ته وخایو ان شاء الله. تر خان الله دې نور هم به وسو خدمت وکړي، الله دې آباد ساته. ډیر مننه ګرانه. طارق خان یرو دا کال ته ول نه کیږي، یاره دې ملګرو ته طاهر بھائی زو ډیر حساس یم، زمره کم خلق خوخیږي او پاغي کیو تاسو مې ډیر مننه صادق جانا، الله دې ګل ګلزار ساته. پسلګو سلګو د شم چې دوستان راته رايات شي، رب مرو سات ملګرو په سکون مش په سبا شي. واجی نیاز خان ډیر مننه د خسته شیر دلې کول. السلام علیکم طاهر، الله لوف یو. مننه پرنس اسد، خوشحال شي. ثواب جان وای چې لوف یو، آی لوف یو ټو. ډېر ډېر مننه. راځي خان وای چې لوف یو، نو لوف یو ټو، مهرباني. سراج الحق وای طاهر خان تاسو ډېر خاص سوشل اکټیویست، الله مو خوشحال ساتي. ډېر مننه سراج بھائی، لوف طاهر بھائی، لوف یو ټو مین. د پښتو کې ملګری غزل لاره کړی دی چې خیر دی نوم کې مې د کلی کې بدنام شي، خو چې مینه محبت لګ عام شي. خجی بغزاده د صدام خان سره کال باندې جب لګو. صدام خان څوک دی یار؟ زه خو هر یو ملګری ته کال کوم، خو مسئله دا ده چې یار کال لګینا درشم ملاقات بزرگم دے مہربانی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استڑے مشیرو رہ ہر کلی سنگے طاہر بھائی، ہے ٹھیک ٹھاک ہے گرانے دا کم زگی زم سرا زف سمر با گندل دل کے مسافرے کی رخشا رخشا ہوا سنگے ہے خے پردیس کی
نه جی اوس خو پردې سعودي عرب کې ما تا چې دا شاته کونډه ته دا کپڑے سوت وړاندې کړي ما ته پتو لګی دا چې صاحب ها جی ها جی ادا راته وای طاهر بھائی کنه جی چې دا تاسو سره زه په کار راغلم کنه دا به څه خو وینم ستاسو دې مینه خو زه ګټلې هم وروره ستاسو دا محبت ته چې زه ګټلې ما دا بالکل ما سره په کار لاغله په خوب کې نه حقیقت ته خالي ماشاء الله ماشاء الله تاسو ماشاء الله ډېر ښه انسان یې ډېر ښه ښه ویډیوګانې تاسو راځي مننه ګرانه سکی ملګرو سره ډېر ګرانه شي د میسج جوابونه نو کوشش مګو چې لایو راځم دغه شند دې ملګرو سره سونم زیات ملګری سره دغه سره لایو غپ شپ لګوم نو دا دې جره ملګری به ګیله نه کوي بیا د شاته ورو ته سلامونه زما د ملګری باندې سلام وای سپیشل وعلیکم السلام وای السلام علیکم لکه ستړي ماشه مسافر وو ستړي ډایر بابو دوه دا ټول مسافر دی الله دې لري ستړي ماشه ستړي ماشه ډایر وای ټور ټور سره د زړه نه مینا دا او چې کوم دی نو دا غره دا ماشا الله لکه ستاسو چې کوم دی نو لکه د سی الفاظ ما سره نشته دی چې په کوم الفاظ تاسو چې کوم دی نو ستاسو صفات زو کوم الله دې ګل رورا ستاسو دا مینا دا ستاسو دا خلوص دی یا بده باندې موږ ایوه دا نه جی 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 بالکل بالکل جی بالکل اختر پرو میں ان شاء اللہ درزم پاکستان تو ڈائریکٹ سٹاف آ رہا درزم اور بس دا ولوارن کی مینا محبت خور کئے ہو خخ خخ کمنٹ سو طاہر خان ماشاء اللہ یہ سپر سٹار دے زمانگا رور دے اور جی کم دین وہ زمان پدر دا ارمان دے تھی خوشحال السلام علیکم تا مخرا تا نخی لگا دا غدیر اسماعیل خان سنگئی سڑی مشی سنگئی خی جوړ شد دی خلی قراری دا ٹک ٹاکی شکر دے گران دا کم زگی نا پلائن باندی زخو الحمدللہ دا پرانس نایم طاہر خان دا پرانس نایم لگا تو قدر لیر تلی خان بیخی دیر لیر راغ لیم کلی کی دا کم زگی باجوڑی جنسے میں باجوڑی جنسے کی رقم دی چار مہینے میں ماشاءاللہ فرانس کی سکار روزگار کی رو رہا نو وس راغلے میں طارق خان وس راغلے میں یو میشتی میں کی چلا سے دلائیں اخ پختانا سنگ دی دغل دی وقت تیری گی شکر الحمدللہ خوب خیر خیر شریعت دی بس اللہ دے خسا تروا دعا گان مسر دی کس پیغام اور گل غوری نو بالکل ور گولے شی بس عمران خان او طاہر خان اللہ شکر استا دعاګانې ته وای یار ویډیوګانې دی ګورو ماشاءالله ډېر خسته ویډیوګانې کې الله دې خسا ته بس دغه زونګه کامیابی دي چې تاسو زونګه ویډیوز ګورئ تاسو خو خوي بار دې بار دې زمون کړي ته چکر والے او بل افریدی د سره وسنو مې دې کبیر خان افریدی نو مې رانه کبیر خان افریدی بار شهید دې لوي دې سره تاسو شپ مسکینی باندې زه خو دې سمر باغ ما خا خا او بالکل بالکل اقال مخکې مونږ ته یو کال شو دا بالکل بالکل او زما سلام خاصه درو دعاګان مې سره دینو مرګر پلان باندې خپل ټول ته سلامونه وایي ٹھیک ده خوشاله شه مننه خوشاله شه السلام علیکم السلام علیکم هاشم جمال سے
کوشش کوو چې ډیر ملګری په کال باندې واخلو ان شاء الله، او د ټولو سره گپ شپ لګاو. زما وطن د جنتونو د ښکلا نه ډک دی، زه د یورپ په ښکلاګانو باندې څه کوم. بالکل دا شعر د زمیر خان زمیر دی، دا ما په خپل تصویر باندې ورکړی. ملک ماز وایي چې پلیز جوین می آن کال، سو لیټ می کال. السلام علیکم طاهر خان صاحب، څنګه یې؟ خیر ملیشیا نه علی رحمان او عزیز رحمان ډېر سلامونه قبول کړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملک ماز احمد صاحب ستړی مشي. طاهر خان زم دا وایم چې خوب وینم او که رښتیا خبرې کوم. الله مې د نظر کرورا حقیقت ته. څنګه یې؟ خیر صحت مو خدای. څنګه یې ګلا؟ خیر صحت ته خدای. کوم ځګنه پلای نه زه خو دا ټیم بټا بات راغلی ما اوسې کو پیښور کې يم د لنډي کوتل. انا که دا خو تا خو یې د دا قصه کو تاړې روغ ده نه کړه کوم ځګي اوسې بټا بات راغلی ما ملګرو ته یې د پیښور اوسې کې بل نه يم لنډي کوتل. ها یې د لنډي کوتل. يم لنډي کوتل اوسې کې په پیښور کې اوسې بټا بات ته. بالکل. انا که مزید رورا. بس نو سال دے خیر دے تو خپل خیر کرم دے شکر داسی چکر لتلی. او دلته کې کامسټ یونیورسيټي درغلی ما سټوډنټس ویکو نو بس دلته ملګر ترغلی. زه ډیر خدا الله دې کامیاب کړه. دعاګان تا مو سره زیاتې کړې دې ته زه مونږ علاقې ترغلی و مونږ دینو انفارم کړی. ا کم زګ ته درغلی ما یاره لنډی کوتل ترغلی و کاند اوس اوس خا تو داغ لنډ کوتل ير ور مای کدا بل بل لنډ کوتل خو نشته پاکستان کې ما اکثر دا نمونه دور سي واشي ير اساس وی علاقې می ډېر خو خشي ول لنډ کوتل. بل لاند لنډ کوتل یو بل خاصیت ته مونږ له بازار ته ورنن مو کنه دون خلق را لاله د کی بیا ته کبیر بیر اثرتل کم چې څنګه پختن رور دی کبیر افریدی هغه راته وی چې طاهر بې دلته خو څوک لکه نیټ هم نشته ذات پی ټی سیل انټرنیټ نه نور سمونه کار هم نه کوي چې دلته داخلك دا څنګه پیژنې داخل کو محبت کړې د زویم کنه د ټریفیک پولیس وال نه والا د دکاندارانو نه والا د وړو نه والا دونه محبت تاسو مال لا کړې لنډي کوتل کې هغه زمان دوسه پوری نه دی. زما یو تر زوی دی عباس نامه دا جی او مطلب تبلیغي دی کنه نو هغه ما ته اکثر وی وی طاهر پسې بزو مایل پسې ور بشو خو اس نه چې به موږ سره ملاو نشي ما پہلے وہ سر کنٹیک کو نو وغی طرف نم ڈیر سلامون امین قبول کا ڈیر مندنا ڈیر مندنا اللہ دی او بات ساتا دعا گان میں سر دی تعلیم لتنے اللہ دی کامیاب کا زمون پختنو حسن یا زمون پاکستان حسن جتا سو کامیاب شے من پختانہ بد باندې خخ کرو زما وطن بد باندې خخ کاری نو سونو چن سٹوڈنٹس دا ویڈیو گوری ٹول سن نے خواہش دعا گان میں سر دی ٹھیک دا کرن زاں خیال ساتا جی بل ملگرے پلین والو خا شاہرود احمد صاحب کہہ رہے کہ بھائی آپ اردو میں بھی کچھ بات کریں تو بہت اچھا ہوگا. تو سر فار یور کائنڈ انفارمیشن جتنے بھی آپ دیکھ رہے اس پیج پہ تقریباً 1 ملین فالوورز ہے اور یہ تقریباً سارے ہمارے پشتون ہیں اور اردو میں بھی میں ویڈیوز بناتا ہوں لیکن جب نیشنل کا کوئی ایشو ہوتا ہے پاکستان کے بارے میں تو ضرور. تو ابھی تقریباً میجورٹی لوگ پشتون ہیں تو اس لیے آئی ایم سو سوری لیکن آپ کا بہت شکریہ کہ آپ ویڈیو اس ٹائم دیکھ رہے ہو. ہاں جی محمد ریاض و طاہر بھائی لیٹ می کال یو. بول نہ جاؤں گا ریحان خان ویچی کال می لیٹ می کال استنبول کے وطن کی یار ولا بس طاهر بھائی پراتی و خو طاهر بھائی تاسو سره مخ کې زل یو رابطہ کړو په پېښور نام ها
تاسو لایف شروع کړی او ما در سره رابطه کړی وه، تاسو ستاسو نمبر مې چانه را پیدا کړی و، نو چې کال مې وته وکړو هغه ته مې طاهر بھائی تاسو انویټیشن در کوم، زه لکه استنبول ته راتلم، ما وی چې پارټي مې کړې وه، یوسف جان اتمنځی سره هم راغلی و، ما وی چې تاسو هم راشئ که نه، نو چې ما کال وته وکړو ما وته ښه انویټیشن ورکړو، بیا مې هغه ما ته وی وایي ایکسکیوز می برو، وایي خبره واوره، وایي زه طاهر جیو نیوز والا رپورټر یم، طاهر خان نه یم. بس بیا خندام راغلی خو بس بیا مو تاسونه بیا مو ته صحیح ده سر سوری غلطی وشو تاسو به په استنبول کې ملاقات کوم سو نس پوسیبل ان شاء الله. ان شاء الله طاهر بھائی موست ویلکم. کبیر کبیر بھائی راغلی ده ان شاء الله، سبا مو ته انویټیشن ورکړی، سبا وی ډینر ته به درځو. کبیر خان کبیر بھائی راغلی ده، ما سره پرون رابطه شی و، بلکې ما ته ګلم کړل کې مې پټ پټ لاره ما ته غوډه کړه، خو هغه نه صافي سړی ده آغا، بس خبرې کې کله په یو ځګي کله په بل ځګي کې. نو کبیر بھائی درغلی مېلمستایو کوي، کبیر بھائی ته انویټیشن ورکړې، ان شاء الله طاهر بھائی موست ویلکم. مونږ دلته کې اور روان 4 ایئرز پورې دلته وزل د سټڈی کوم، میډیا ماس کمیونیکیشن. ګډ ویل ډن خاجي، نو ان شاء الله 4 ایئرز پورې دلته یو، موست ویلکم، کلم راځي تابعدار یو لګه. بس دلته کې خو طاهر بھائی پاکستان لکه مطلب پښتون کمیونټی دومره ده، پاکستانیان نوریان دلته دومره دي، او ټول ستاسو فینز دي، ټول هر دوین دریم فلیټ ته چې زو پاکستانی نوریان دي، طاهر بھائی ویډیوز به پلی وی، طاهر بھائی داسې، طاهر بھائی داسې، ډیر فینز دي سر. ډیر مننه او دغه ملګرو ته دغه وینام کوم ان شاء الله. چینا کې چې سونه پښتانه دي، کبیر بھائی سر در روانه ما چینا ته، چینا نه پس ان شاء الله ترکی، او د ترکیه نه پس کوشش هم شروع کړی دی که د یو کې ویزا میلاو شو، نو ستاسو خوا نه به هم درځم. کم ځکه چې پښتون کمیونټي پاتې کیږي، زما دغه کوشش دی چې دغه پښتونخوا خوا ته ځان ورسوم. زندگی څنګه تیرېدا د کلي نه، موږ ته عجیبه ښکاري چې دو په ترکی کې دی یا یو کې کې دی، چاینا کې دی یا یو ایس ای کې دی، که نه چې دوه ژوند څنګه روان دی. موږ د خلیج ملکونو ژوند ډېر خولی خلکو ته، سعودي عرب ژوند هم خلکو ته خولی، د دوبۍ ژوند هم خلکو ته خولی، خو د خلیج نه لږ بهر کېږو. دا کم چې دا سپریم ملکونه دي که نه، نومونه چې ختلي دي، دغه ژوند هم خلکو ته خایو. نو ان شاء الله دغه ملګرو ته وایو چې ان شاء الله سر تر زره د روزه نه پس، اختر نه پس، ان شاء الله دغه ملګرو ته دوره کو، که ویزه مې لاو شو باذن الله. نو ساعت خپل بده زو ډیر مننه ریحان خان، ډیر مزه وکړه تاسو سره غپ شپ. ترکی کې چې سونو ملګری دي، تاسو سونو ملګری دي، ټول ته مې زړه سلامونه وایي ګرانه. ښه خوشاله اوسئ. ثانک یو سو مچ سر. یو ریکوست تاسو ته، زما وړو کې هم ترور دی، هغه تاسو ډیر فین دی، نو هغه تک تاسو په خپل لایو باندې وته یو هاي هلو هم ته کوي، نو ډیر خوشاله شي. فیضان خان، فیضان پاکستان کې دی، پاکستان کې دی، فیضان خان دریحان رور دی، فیضان خان کدا ویډیو ګوري رور در سره پلان ناغلي. ډیر مننه دی تا کومه، او زه چې طاهر خان یم، نو ستاسو د وجنې ما، ستاسو د مینې د وجنې ما، نو ډیر ډیر سلامونه قبول کا فیضان خان. دعاګانې مې سره دی، الله دې نیکامل لوي سره کا. ډیر مننه ریحان او فیضان خان، مهرباني، جزاک الله خیر. ثانک یو، ویلکم. دا زموږ سره ریحان خان، استنبول نه ډېر خوږ ماشوم. طاهر بھائی کال باندې خو رابطه ونه شوه، خو وی ریلی لو یو اینڈ بیسٹ فرام پښتو. ریاض بھائی کوشش کوم چې دی راولم. محمد اشفاق خان، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ستڑے مشے نورا پخیر علی تیر وے سنگ دے خے جوڑے خبر ابری کرم میرو دا کم زگی نہ پلائیں یارا ز دا ہنگو نہ خبر کم ہنگو مین سٹی ہنگو ماشاءاللہ ماشاءاللہ پکور کے لیے لگا مسافر نہ شکر دے شکر دے مسافری سرم بخینہ لگی او دا نور څه کوم مسافر دي دغه پراندا خبره کو چې یاره سب په سوي خو پاکستان کې زمينه سره لور غلې ته تو لګو مخه دا که مسافر ته مو چې دا زمونږ د وطن حل خو مونږ به ډېر خوشاله یو. دا وګوره، دا ته مونږ د لیټ پروګرام وو خجی وای رورا. بالکل بالکل زګه وای کنه، څه نه بجلی نه پانی پر به دلای پاکستاني یاره رورا. هیڅ ته پکې نه کنه، هیڅ ته پکې نه، خو په دې خوره پروت هی کنه، دونه سکون به دتا قلا رکھے نہ دنیا کے ہر جگہ تلاش دی سکون نہ ملے گی. بالکل بالکل، بس مو مشران تم دا پکڑے لگا، مو مشران اکثر دوی دا سوچ کول سیار مو دبئی تلاش شو مسافر تلاش پیسے او گٹو گنا، خود دوی دا سوچ نہ کول سیار مو بچیاں بسنگ مو بچیاں بس حالات کی اس دا بچن چھکی دم دا سوچ دے کہ مو دبئی تلاش شو، مو بار مسافر تلاش شو.
جنریٹر آن شروع زمون گا آواز اوس لکشنو سلوزی کو خبر وکاو جی ها نو بس مسافر ورونو تا دا غور کو پیغام ور کو چیر خپل بچو غم د خپل کی زګه پاکستان کی پریک دولی نینو د دوی غم سوک نه کی اونن سبا ډیر حالات شروع شو ډیر غلط غلط کورونو شروع شو دی نن سبا دا موټر سایکل خبر شو کنه او بل ور گران ساواز کټکی کی خود دیرو د خبر مقصد هم دغه دی چیرې مسافر چې بهر وخت ری هغه ما ته پته ده ما وسره وخت ری کړی واخه دلته چې کوم خلک جون کې دا غو د پاره جون کې یقین وکړه ته پوسو کې کنه یو ګین ټیم په ځل جوړ نه چیرې د خپل کور کې نه سړی جدا وخت ری خو مین وجه دا چیرې د یو کس سخت نه دلته پوره کور پر هته بل تاسو دا غو د بچو خبر چیرې دلته سو خیال نه ساتي دا دا غو دل د درونو پرز دی دا غو د والد سره دل د پرز دی دا غو د کور والد د پرز دی دا غو ماشومان خیال ساتي دا چې دا یو انسان سخت تیرې خو په پوره کور کې هغه راحت او بل د موټر سایکل خبر وګړو نو وسته یو لاس نوین رالم چې ځوان زلمی یو ورور زوم په موټر سایکل باندې هلاک شوی نو دا غم په کار چې خپل ورونو ته یا خپل بچو ته استعمال وی زما په خپل ډیر زیات وخت ته مسوتنه جو اکثر زما چکر لگوم په موټر سایکل خو په طریقه باندې چلول او دا ځان ډیر زیات خیال ساتل ځکه چې دا ځان یوازې زمون خو نه دی کنه کور کې لګ نورمال ګری هم په لاین باندې واخلو ډیر مننه عارف نیازی سمیع الله صاحب لو یو ټو مننه سلمان شاه ډیر مننه اسلام الدین لو یو ټو یو ملګری تم کال لون کړی خو هغه ته کال نشو آی لو یو خانجی ډیر مننه وروره بس دا سیګنل هم لږ وی غوندې کېدی او سر لایټ هم لاړو نو کوشش کو چې یو څو ملګري نور په لاین باندې ول چې بیا تاسو ګیلې نه کوئ را چې یاره تم له دا جواب نه راغی سید خان و چې لالا ساسر به رابطه څنګه وکم منظور ته کال میلو مو چې رابطه وکړو امیر سویل آی لو یو سر جی ډیره مننه امیر سویل نن آفس تم راغلی ډیره مهرباني لو یو ټو الله دې ګل ګلزار ساته ښه چاته کون نه کیږي ګریټ مین السلام علیکم السلام علیکم خاکسر څنګه چلې څنګه چلې خیر ټیک ټاک یې روټی لري مې لري الحمدلله بالکل الله پاک فضل پټه خو دې غاړی ته چوو او جی ټیلری کو جی جی بالکل ټیلری کو بس لاہور کیو جی لاہور کې لکه ټوډه په خسته خار کې رورا جی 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 بالکل خسته خار خو نو تاسو څنګه خیر ټیک ټاک یې زنده دلانه لاہور دې څه وته وای کنه جی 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 بالکل جی نور عمل گریم خدی رورا الحمدللہ بالکل بس اللہ پاک فضل نور تاسو څنګه خیر ده صحت مو خدی شکر دې کلی کې د کمزګی خارسې مو ا کلی کې موږ د پیخور یو پیخور تارو جابا ها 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 و هم خدی دې رورا جی جی بالکل سوال بغواړی سم میسج پیغام ورکول غواړی بس مسج کو زمون دای بس بس اللہ تعالی ټول مسافر ته بس پل دغه مغه نصیب کې اللہ تعالی بخل وطن تراولی او چې کار دې کې بس اللہ تعالی دې خوشاله ساتي الله دې خوشاله کړي ډیر مننه قاری صاحب خاتم ملګر ته ټول مګو ته سلامونه وایي ډیر مننه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا ملګری وای ګل سواتی طاهر خان په خور کې د مازور ماشومان غسپتال را توخه مهرباني بدوی ګل سواتی صاحب دا په حیات آباد پیسپور کې د پیراپلیجک سنټر دی
چې چا نه هم تاسو کې به تاسو خې فیس پور پیراپلیجیک سنټر زه شان وای چې کال میګار خزه شان غره کال ته کوم ښه وکړه بیٹا عباس صدیقی صاحب زموږ سره وای چې را کال می نو کا دې ورو ته کال نو شو بیا صدیقی تا ته کال کوم ښه زه شان ستړی مشه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طاهر بھائی خی نو خی مخدا تو خکر کی ڈرائیونگ تناسی تو ما تو چ کال می ڈرائیونگ نو میں یار گاڑی مخ کے بلکس چلے زی بیر تا بالکل پڑالا ناسما تو دیکھ زم سنگ گلا جوڑی خیر جڑیا خپل وصیتوں خدی پیٹ فار برابر ہے ٹک ٹاک ہے اللہ احسان دے یاران دوستاں مشران دی خدی ارے پیو نے تو کھڑو نے یار ٹول خیر خیر تمن دے قلا ر قلا ر دے خیر خیر تے خپل وائر عباس صدیق دے بٹاگرام نے تعلق ساتھ زما پدویم کلی کی جوان کی زما دویم کلی بتا سپتی پجدگی انتہائی خدمتی انتہائی مینناک انتہائی خلوص مند انسان دے اوزہ کما تے گران دے اوزہ کو تے زخ پل ملگر اللہ یار زما ملګری ډیر کم دی په هغه ملګرو کې شامل دی عباس صدیق زما ډیر نږدې ملګری دی مننه جزاک الله خیر نور سیاتونه مزاجونه بالکل برابر غن خیر کرم دی صدیق صاحب څه پیغام ورکې تا خو مال د سیم مازه خراب کړی رنګونه راته کې و چې داخله ګور څه خپل پیغام به ورګا مننه یار ډیر مهرباني د ټیم را کول ډیر غټه مهرباني دا پیغام نه ورګي ا اواز یې کټ شو کنه پیغام څه پیغام تمات څه خبرو کوم زه باغي مناسب پیغام ورکم څه خبره بو کنه ول حق ول پیغام ور ډیر ول اے پښتنو ته زما دا پیغام د ټولو مسافرو ته کوم چې په ملک کې دي کوم چې ملک نه بهر دي په هر ځای کې دي الله دې خاد آباد لري او رمضان را روان دي روزه را روانه دي کوم چې جاده کلی تر یو ټلو تکل کړل دي الله دې په خیر خیرت سره بوزي امين او دا راته په کم ځګي په جده کې آ بالکل پجدہ کی ما اس دے ٹائم کے راغلم کتس مرور تر راغلم سکار میں دا کار کلی خرات لگو خای کنا سڑیا او خیم درت بسم اللہ الرحمن الرحیم دا گرے صبر کر دا کم مرور دے دغه دور غلی کا 80 خوا دچ دے مرور شمال غرب محافظه جدہ شمال جدہ ز پجدہ باندې پټور ملګر باندې سلامونه وایا صدیق صاحب خوشاله شي وعلیکم السلام وعلیکم السلام لے گئے وګوره ها ډیر مننه عباس صدیقی بس یو بل ملګری پلا نه خلو بیا ان شاء الله تاسو نو رخصت اخلم سیدا سړی خپل مناسب امداد غریب به وسه خپل سر وکړي نصیر رحمان کوشش کوم چې کار کوم بانګونه وایخا Can I bring Hafiz on call? Okay. السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته انګای طيبه خیر دې زمانه دې ستر دې رو غنا پاکستان او افغانستان تر نه دی خو ما مختی ولې پټ کړی لکه مسلمان څنګه وای بھائی څه وای تو نو را خپل لکه د الله بندو ته بیا مخ پټ کړی دا ولې واسه یو پینځه سو کمنټ کوم د تاوک خورین کوم نه کا مونږه لوستو کو یاره
څنګه ګوله خی صحت ښه دی شکر دی خیر دی ستاسو دعاګانې تاسو ښې وایي کوم ځای کې نه پلان یې وروره د ترک استانبول نه د استانبول نه یو ملګری مخکې هم راغلی وو زموږ سره پلان باندې وخت هم ښه تېرېږي وروره شکر الحمدلله زه الله دې خاصه ته الله دې ګل ګلزار ساته کمنټس مې دې ډېرو کته شنو کال مې ته کو ها ازان خیال ساته ډېر مننه شاو جان مننه ده واخره کوم ګوز خوشاله شه خوشاله مون سره قاری انعام شحات سي دې را کړه په لاندې نشي دې خوګ انسان دې او د دې قاری سره خبرې تاسو وره دا راغله زوم سره هفته دلته تیر کړه ور سره زوم سره قاری سره بلم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته یا خدای ما دیزار کی خپل جانان دې زما جانان دې زما جانان ای ای ډېر خرابانه لګي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی جان څنګه حال دې صحت خدای انعام شاہد سے بهر کلی ته وی پلای پروگرام کی ډېر مننه بھائی جان ډېر مننه جزاکم اللہ موږ ته ډېر یادې کې چې موږ تاسو کمنټرز ذات محسوس کو الله دې زدر کی درخان لاله اور استاد خودی سے فین دے دخو تقریبا 30 منٹ ہو چکا 25 منٹ دا سو کسان آن لائن دی اور دا میسج راجی دا دلوں دی دا لائک دی ماشاءاللہ سبحان اللہ ہر دل عزیز زخاس نیم کر ہر دل عزیز فخر پاکستان فخر سرحد جناب محترم المقام طاہر خان لالا زندہ باد ہم سب کی جان دیر مزر قاری سے در تو ملگری سنگ دی واڑ سنگ دی وہم خطیری گی الحمدللہ بھائی جان طول خدی الحمدللہ عافیت دے خیر انشاءاللہ او بس تاسو ما خو یو افاه پہلو کنده په کراچی کې انشاءاللہ دے خیر انشاءاللہ بس دا روزه لاره شی او اختر نه فورن بعد انشاءاللہ نو تاسو انوایت کو دا زما رور درغلی دے تبلیغ چې لکه دے کراچی ته تشکیل سوانه بل سبا کیږي شکیل امیر صاحب او داغه سره ما لوس کړیو چې زوب انشاءاللہ که تو هم کې زوب دریو روزو له درځما اساس سره روزه ته نه هو کراچی ته زما خالي سبانه بل سبا درځي او ما قربان زما چې کملګر دې مونږ د اراده کړ چې مونږ درې ورځې له سي روزې له درځو کراچي ان شاء الله ان شاء الله دا و ډېر عجیب کار شي خدای دا خو ډېر غټ سرپرایز ده خدای غټ سرپرایز او کنفرم کو نه دا خو دې اراده مکړې والله هم دې قبول کړي الله هم دې قبول کړي چې کراچي کې دغه پښتانم وینو او دا الله لار ده کنه د روزې نه مخکې مونږ جره د درې ورځې الله لار کې ولګو بای جان لازم ملګر دې سید نواب و السلام علیکم وعلیکم السلام نواب صاحب څنګه لې خی جی اره داس خی بایجان دې ماشاءالله بایجان ته کې ټیلنټ دې ماشاءالله دې تقریبا لږ ویل شي انګلیش عربي فارسی چاينيز تاسو کا سوري د غواړي تاسو ته ورو جی لګدا کسان ماشاءالله سره صاحب غټه مزه بو کې دا مسافرون ناسي دا کړي والو ناسي مزه به واخلي ټول مخکي به تاسو ته ان شاء الله کوم چې زمون د طاهر خان له فینز دې ماشاءالله دا غو د پاره به ان شاء الله سید نواب صاحب په انګلیش کې لکه خبرو کې په انګلیش کې پوي کې بینو خو ویل شي ماشاءالله زه به پوي نو پرګې ډوډې وګورای آی لیک سنت او واز ا 10 گیو ذم ان تایم ریزن ا ریهن پرزن تایم ا ریګز دوز ا تایر ان من نو ا لایز ان سی از گیټډ پرزن ان ا پاین تاور ان لاند هرګ دوز ا تیم ا بیګز ان تایر ران ان تایم میز راټ کاو لایز ان ان رون پاو ان دینز ان الیک شي کریو ذن ان پاین فال ان ان تایګ 11 فور بلا نا امبولنس بلار روان دی انگلیش له جنازه روان د اسپیټال تخته لاسه ول مال کو زما بجان بایجان عربی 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 وحال ان اسهد حي ما اقول ان ير احربت اي قصيره تناو تام من اي انا عبد البر عنني وسيدنين نعيد عن قال من اول عصيبه عواب انه طالقي عمر عبد وحين عيل من قطاع علي نعوس عباره عربيه قال من اول عصيبه شعال معلوي نعم من قويات حلنا ربا عدين حم العلبي فبن عرفيه بجانا دغد عجبو دعجبا واورا حتى كان من سعودي عرب كي تركي قسم دي كي عربي مي اوريد لي دا ٹیلنٹ دے بھائی جان دے پوی گینو خوبے لشی ماشاءاللہ اس چائنیز چائنیز اسیں چائنا دا سیم روان ہے چائنیز کو زدہ کنا بھائی جان جی اینا واشی پاپا با کی نما تے نو وا اینی می می بے چائن ہما سیں نو وا چائی کی ماما تے پاپا پی پی پاپا پی کی شاما نی شاما وا بے این کی نا تی نو وا با این سے پاپا فارسی جنگلی زبان بھائی جان زان ته پاتې کوم خاصه پاتې کا دا ډیر شیو کار بیا هم د پتو لګې د نوزان به وځي لیک انګلیش ول د پتو لګې دا نو هغه هم ځان شهید کړي چاینا والے ماجا اخیری ته به وره
دا اخیری چې به وره جنگلی زنګلیانو جبه زنګلیانو ای بھائی جان دا ماشاءاللہ ډیر غټه جوبه ده خیر الحمدللہ دا خدای پاک مال لا کړل دا ډیر ټیلنټډ کسته دا ټیلنټډ کسته در زماوري انشاءاللہ دا سره خاص ویډیو ورغو انشاءاللہ بھائی جان انشاءاللہ دا خیر انشاءاللہ دا قاری سی بو تراته یو بشیر وایا کم یو دا نا میرا گل ادا ادھر اغنات شریف راتو وای جی ادو کڑے راتو وای دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر ہو گیا پل میں قمر آدھا ادھر آدھا ادھر ایک طرف مکے کی بستی ایک طرف شہر نبی ایک طرف مکے کی بستی ایک طرف شہر نبی کاش ہوتا کاش ہوتا تیرا گھر آدھا ادھر آدھا ادھر کاش ہوتا میرا گھر آدھا ادھر آدھا ادھر دنگ ہے سب دیکھ کر آدھا ادھر آدھا ادھر ډیر ډیر مننه دا خو هفته زموږ سره تیر کړی دا راته د برخې د خلکو باره کې بس ویدل چې تاکه ما هفته تیر کړی هغه ایکسپیرینس راته بایجان بایجان الفاظ نشته زموږ سره الفاظ نشته د برخې لپاره د الفاظ ز نشم د غو محبتونه الفتونه چاهتونه الدراحتونه دعوتونه نشم بیانولای جی نشم حد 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 ماشاءالله ماشاءالله شکر دې خوشاله یا قاری صاحب سترګې په لار یو الله بیا راولای زما طرف حافظ عبدالرازق سره تم ډېر سلامونه او تاسو نور چې کوم استادان دې ملګری دي ټول ته سلامونه او الله دې خاط آباد او خوشاله ماجن ملګری تاسو دا ټول فن آنلاین دي ما خبر ډېر مهم غننه چې تاسو ان شاء الله ما الحمدلله کلام اپلوډ شو دې د طاهر خان افیشل باندې حسب رب جل الله تاسو هغه ضرور او شریکي او ان شاء الله ان قریب به خیره روزي په شروع اشرګ ان شاء الله هغه کلام به د طاهر خان افیشل فیسبوک افیشل پیج ان شاء الله الترم ان شاء الله شرکی کی د خیر ان شاء الله او مرګری به کمنټس کوي لایک ور کوي د خیر ان شاء الله او امید دچی تلاوتونه ان شاء الله د دریز د لګم ان شاء الله طاهر خان لا لا غوم اپلوډ کوي د خیر ان شاء الله د خپل افیشل ډیر مننه نام شاهات صاحب علام خان ډیر مننه السلام علیکم ورحمت الله دا زوم لري ګران مرګری نام شاهات صاحب ډیر خپل ناتواد تلاوت ډیر خپل کوي او وس زوم سره افته په برخه کې تیر کړیو خج کوشش کوم چې خپل لاست یو کال دوا اخلم مداغه نه پسو بیا تاسو نه اجازه تخلم عادي خان بنګرس ا سنم دې شمشل اسلام سه کومرات ما درې ویډیوز کړې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عادي خان سه وعلیکم السلام تر لاله څنګه یو خیو برابر یو الگ ډیر خوخيار وای کده کوهاټ والی عزت د سرین وای کاله تو که خاله خلک دې سي کمنټ لیکي لگا پیر لالا یو پینځه سو کمنټ مو دو کو فور ریپلای در ترانه کو زار شم مل ګران زو دی وژن لایو راغلی ما چم ساده غوند کی ملګر سره لایو را شو گپ شپ سره لګو او تاسو محبت سی وای پیر لالا مو دې ډیر لایک کو مو دې زو دې ټول پروګرامونه ګورم تاسو ولا ماشاءالله الله پاک تاسو ډیر عزت ورکړی دا مو دې عزت کو ازړه نه دې عزت کو تاسو د کوم غریبانو ولا आवाज ته ته تو کنه واس ما سره الفاظ نشته زتا څه بیان کوم د کوم زګي ولا دارته وای زه اصل نه د کوهاټ يم او يم لاهور کې ماشا الله کوهاټ خلک یو بیر درغلې ما 2012 کې او تبلیغ مرکز جوړېدو په دې ټیم کې زمارو په سلورو میاشتې کې تبلیغ کې او زه خپل روټ درغلو چې سعودي عرب ته لمنو ما سعودي عرب ته لونو مخ کې دا
خپل ورور دیدن نظر تم کو حال تا او کو حال کرا سره یو رشکی ولا می او شو تاسو په الله یقینو کې چې هغه رشکی ولا مونږ نیو پریخي او د سحر نه والا ته ما خامه پورین په کو حال کې اگر زولیو او جما خام وته چې به 100 روپے شوینو په هغه د سره پیسې اغستې نه هغه تاسو میلمانه یا زما مشر ورور زما سره هغه ولا په وځ زور باندې زما خاله 500 روپے په هغه ټیم کې کېده نه هغه وته ورګړه دې خو د کوهات د خلکو محبت ما هغه 2012 کې پر درغه مالی دلې د مساس شکریا ادا کوم مو ته بيدای درلا مرکز کو ماشالله سره اوس بالکل ټول مرکز جوړ دې الله دا الله پاک ډیره مې ربني دا تاسو خلکو د وګانی دي چې دوره غټ پورا پاکستان کې پورا ایشیا کې دوره غټ مرکز مو کو هټ کې جوړ دا الحمدلله دا دا خلکو د دین سره مینه دا دا الله دا الله رسول سره مینه دا نو هغه دا وجه دا چې ماشالله دا غټ مرکز جوړ شو سب پیغام بل لري بالکل تاسو د وګانی بس پیغام دا تر لا چې ما سره الفاظ نه تاسو زور شکریا دا کوم چې تاسو مو کال چت کو مو ته کال وکړلو ډیر مهرباني ډیر مننه تاسو غریبانو غریبانو خلکو چې اواز دې کنه جړه مو ته دوا او دې جړه نه بس دعا کې مې ساته ګل خا الله دې خاطر ما ساته ټول مګو ته سلامونه وای بس کو هارد چکر وای تر لا کنه ډیر مهرباني مو تاسو دا ټیم کې 2012 کې دې شي سپورټ ورکې و سره مو پېژندې نه صفا خبره غدا 2012 کې ځان پېژندم کنه خو مال دون محبت غيور شکی ولا راکل جمانه اوسه بوري نه هېریږي مومینوال خلک یو تر لاج بس کوارد کوارد تر راش یار کله بوې دیتا ویلکم یو پہلا انت ویلکم یو ډیر مننه ډیر مننه خوشاله ډیر مننه بنی تر لا خوشاله سی आवाज ډیر مننه السلام علیکم جی السلام علیکم دا زوم گران رور دا کوارد نه تعلق ساتي خجوان په لاهور کې کې ډیر مننه خجی یو ملګری بل په کال باندې خلک کنا بیا وساسونه اجازه تخلم سیدا ان به وجه به داسې چې مسافر یما چې کال لا ته ډیر به خوشاله شم الله می ته نظر کروره پدې چې به کم ځګ مسافر نو کال لا ته کوم ان شاء الله الله دې وګړي ته کال لږی او تاسو سره جب شپ مونږ ولا کو تاسو نه مونږ به ډیر خوشاله شو ته ملګری سلامونه را لګین وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمت الله وبركاته خان په خان سره یې خې جوړې تي په خده د روما هر کله ته په لای پروګرام یې یلا کړو دا دونه په تیاری کې نه سیدا چرته یې تر خان لا ډیر کمنټونه مې درته وګ کنه مسافر ولا ما ډیر ویغه ډیر لیر زې تاس کړم کنه سړی ستا پروګرامونو ما ډیر کتلی وګ کنه سړی دراسي سو خبرې پر سره وکی کنه اس خون ټیم سره نشته ترې ما دې دوی خبرې ور سره وکی کنه دا را توه کم ځکه مسافر یې او مسافر د پټي د افغانستان او بارډر ته نږدې يم کنه ډیوټي ما يم پلیویس کی کنه بینه او پاکستاني عسكر يم ته زمونږ د خوري محافظ یاره قربان قربان تر خان لاله تاسو ویډیو ز کوم تاسو او د یوسف جان لاله ویډیو ز کوم یقین وکړه کنه باجی وخت ماته هغه باندې جړه راشي تاسو د ویډیو نه ډېر متاثر يم کنه تاسو ډېر غټ دغه دې په کوم من غټ احسان دي تاسو الله دې ګل رورا دعاګانو کې میاد ساته او نور ملګری ځان سره پلای نه خلو خوشاله شم چې خبرې مې سره وکړې ته بس یا ته دعا کې اته الله دې خوشاله دا یو ملګری و چې زو ډېر زیات خپه یم ما په کال واخل راکته ولي خپه یم ورته سوګرانی اورې د کال لپاره ته زی لیکل کوي بیا نو خوشاله هي اخر انا کال اخلو ځکه ځانونه مو شو السلام علیکم وعلیکم السلام نه تاسو څنګه پي ته خو نه ماته وي خپي ام کال لته وګه وای چې کال راته وګه کنه څنګه له خپې سي ته نه خدي قلاري زه پتا زه پوي ما اجي سم څنګه هي څنګه هلې سي ته نه خدي قلاري دا من دي خير و سي هته خدي بالکل من تاسو څنګه سي ته نه خدي مشمون خدي کرم دې الله دار ته وای دا کم ځګه نه پلانې سعودی عرب ریاض خار نه ریاض نه پریاض کی تکم زگی ریاض کی شمیسی کی شمیسی کی وخت دی ګرورا الحمدللہ تاسو دوه غوښتنې وخت دی تاسو څنګه تاسو حل کیږي ها په سبا نه خپای نه خپهونه یی الحمدللہ برابر خوشاله ما ته کومن کز نه کوم ډېر خپای ام کال لا توګه دال دې ملګری کمنټ دغه کوچ ډېر په سخت یم ډېر په دغه ځای کې منمال چې موږ الله دې ګل رورا او الله دې غشان دې مسکې درا په خوشاله سره اوسې دعاګانې مې سره دي خا د باد اوسې خا مننه قدرمن شي دعاګانې وکوي ان شاء الله خوشاله شي خوشاله شي
یو رور دی مدیر ارمانی هغه په کال باندې اخلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدیر ارمانی سب ستړی مشه بخیر علی و مننه خوشاله زی سرنګ ای وخت زندگی ډیر زیات کوشش میو کده کانټیکټ کو نه چا نمبر را کو نه چا واتس اپ میسی جواب را بس مړ مونږ لای برا وسته کنه خلکو ته می لای برا وسته را مدیر سب څنګه چل دی صحت خدای الحمدللہ خیر دے استاد وگان دی ته څنګه وخت زندگی څنګه نه الله دې سان دے جده کی پروته ہم جدہ کی ماں واتا سر ملا شو ماں وادم دیرا سکڑی وجہ سے ملا وی گم بو پہ انتظار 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 بس واپس لانی مدیر ارمانی سے داغے دے رب خانہ غواڑا مو داغے تپوس متو دا با صدیق نو کی کم جما سے اس پکول وانی مرا گلو تے اگ تا سوچ ہم نہ شے کولی دغه مسافر مینا تالی دلی دتا جما سر جبیل کی ورز و تیر کڑی دی تر دغه خلق واغه محبت لی دلی دی چ مون سکند نو وزګاری وند کې او سونه خلق راځي او سونه خلق داوتونه او د سونه دغه خلق محبت تاسو لیدلې دي دا غي زو بخنه غواړم چې تاسو ویږي زو به د خواله درشم در نه رالم بخنه دا غي غواړم او خلق غو غمینه محبت بس منګه ته تقریبا 30-40 کسان د په انتظار کې و نه منی زو به درځم ان شاء الله زو به درځم کوشش می شروع کړې د ویزه ویزه راتولې کې نو زو بیا درځم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماما زوی می دے اشفاق او بیخی ستا بیخی ٹاپ فین دے مننه اشفاق اللہ دے خاصا تا خ چوائس دے بد نہ دے مننه اللہ پاک دے تو کچنگ چل دے ٹائر بھائی خی جوڑی شکر دے شکر دے رو تا سو خیر اخیرا الحمدللہ ستا دعا گانی دے پرمان کس کر چنگ دے پرمان کس کر سے اے رب خدا دی وتا دنی کی دے تو کی خیر تقریباً ساو سره گپ شپ ان شاء الله خبري بل سره هم کو را روان روزه د پدغه روزه کې بس د هغه خلکو خیال ساتي کم چې چم گاون کې دي ذات نه کور د کور نه د خلکو ضرور خیال ساتي زموږ درسته خانونو باندې د دنیا نعمتونو د الله تعالی پراتی خلک بالکل مهره وي کم چې ساسو په گاون کې کم چې ساسو په نظر کې دي کم چې تاسو ښکاری چې دا هو وخت په ګران سر تیریږي پروژه کې د خلکو ډیر زیات خیال ساتي ان شاء الله خپل اکټیویټیز موږ برقرار ساتو ہمیشہ زدہ گئے خبر کم چیز سوم یا ساسو دو جنا ما ساسو سپورٹ دو جنا ما داغ ما مخم شکریہ ادا کری وسم شکریہ ادا کم لائیو پروگرام انشاءاللہ برقرار بے ساتم دا جمعہ ورز باندھی رازم بس سو سرا ہر جمعہ با ٹائم باسم نیم گھنٹے 45 منٹ خوستاز و خالب رازم گب شب پر سر لگم او کوشش بکم چیز سونا ہم زیاد نہ زیاد مل گری ہوئی آگو سر منگا گپ شپ لگم اقبال طاہر خان رول اللہ اور صرف طاہر خان رول اللہ got